السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پم یوالی کی چې ظالم پلار خپل لور ډیره بدردې سره قتل کړی و, اوس د هاغې ماشوم د قبر نه اوازونه راوځي. نو ملګرو اخیره ور د ماشوم مور ټول حقیقت ښکاره کو. نو ملګرو که تاسو په دې ویډیو کې د هاغه ماشوم مور خبرې اوریدل غواړئ چې هاغې ماشوم مور په خوب کې داسې څه ولیدل چې ټولو خلکو ته وویلې چې هره شپه ما له خپل لور راځي او ما نه د څه سوال او جواب کوي. نو ملګرو که تاسو ځان د دې نه پوره خبرول غواړئ نو مهرباني کوي زمونږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کوي او خوا کې ور سره ضرور د ټلې نشان وښایي چې تاسو ته زمونږ خبر دی زر در رسی. ملګرو خا خبر ډیر افسوسناک واقعه په میوالی کې راغلی وه چې هلته کې یو ظالم پلار راپاسېدلی و او خپله د اوورځو ماشومه لور یې ډیره بې دردې سره قتل کړې وه او ډیره عظیمه غلطي یې کړې وه. د هغې نه پس بیا پولیس راغلل او هغه ظالم پلار یې وله ګرفتار کړو او باقاعده اوس په سوشل میډیا دا خبر خو هم ډیر تیزۍ سره خور شوی دی چې هغه ظالم پلار یې په جیل کې خودکشي کړې ده. خو اوس چې دغه ماشومې کومه مور ده هغې ټول حقیقت بیان کړو او هغې دا ویلي دي چې ما له ټوله شپه خوب نه راځي, زما چې کله سترګې پټې شي نو ما له په خوب کې خپله لور راشي او زما نه همدغه پوښتنه کوي چې مورې زما څه ګناه وه, مورې زما څه ګناه وه, زه په څه خبره باندې قتل شوم, زما پلار په څه خبره ظالم شو چې زه یې مړه کړمه. نو ملګرو دا خبره یې د مور دپاره د احساس خبره ده او ملګرو مورې خو هم دا ویلي دي چې دې وخت کې چې زما لور په قبر کې ده هغه خو هم دې وخت کې انصاف غواړي او د هغې هم دغه مطالبه ده چې زما پلار دې زر تر زره پنسی کړي شي ځکه چې زما پلار ما سره ډیر غټ زیاتی کړی دی. دا خو د الله فاک کار دی, چاله الکان ورکي او چاله جنکې ورکي. نو ملګرو تاسو زمونږ دا ویډیو به ستاسو ډیره خوښه شوې وي. د دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زمونږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور ټلې نشان وښایي چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسي. السلام.